د واده په شپه باندې یو ځوان په خپله ښځه باندې ډېر زیات ظلم وکړو. دردونکي واقعات چې یو ښځې بیان کړي چې وایي د هر چا خواهش وي چې اولاد یې په خوشحالو د کور نه رخصت شي او واده شي. هغه وایي چې زما د لور چې کله واده وشو نو ډېر په خوشحالۍ مو رخصت کړه. وایي چې زما لور ډېره دینداره او نیک عمله او نیک صورته نیک سیرته جینۍ وه. موږ ډېر زیات خوشحاله وو ځکه چې د هر چا لور خور په حیا واده شي نو هغه ډېره خوشحاله وي. خو د واده په شپه باندې زما 15 کلنې لور سره د ظلم انتها وشوه. چې مونږ خبر شو نو لور مې په هسپتال کې د مرګ او ژوند په کشمکش کې پرته وه. دغه ښځه نوره واقعه بیانوي چې کله مونږ د مکمل واقعي معلومات وکړل او غوښتل مو چې د دې معلوماتو نه ځان خبر کړو چې ولې زما لور سره داسې کار وشو او چا ورسره وکړو. نو ډاکټر راته وویل چې دا ظلم پرې ځکه شوی دی چې هغوی ویل د دې جینۍ د بکارت پرده د مخکې نه شلېدلې وه او دا پاکه نه وه، نو ځکه ورسره دا هر څه وشول او خاوند پرې ډېر زیات انتهایي ظلم کړی و. یعنې کله چې د دغه ماشومې د بکارت پرده نه وه نو خاوند پرې دومره ظلم کړی دی او وهلې ټکولې ده چې د مرګ تر حده یې رسولې چې بیا د کور نورو خلکو په ایمرجنسي حالت کې هسپتال ته را رسولې وه او بیا د هغې نه پس د دې کورنۍ ته خبر ورکړل شوی و چې راشئ خپله لور مو بوځئ. په پښتنو کې دا رواج دی چې د واده په شپه باندې چې کله د ښځې د شرمګانه د وینې قطرې لاړې نه شي نو هغه ښځې ته په ښه سترګه نه ګوري او هغه پاکه نه ګڼي. خو که کومې ښځې نه د وینې څاڅکي لاړ شي نو هغه ښه ښځه ګڼل کېږي او هغه بیا بدکاره نه ګڼل کېږي. خو د دې هر څه باوجود هم عالمان، ډاکټران او ریسرچرز دا خبره کوي چې دغه هر څه بې بنیاده دي او هیڅ داسې خبره نه وي، بلکې دا پرده په لوی سفر سره چې د یو ځای نه بل ځای ته سفر وشي یا ښځه تر 30 کلنۍ یا د دې نه زیات پیغلتوب تیر کړي او بیا واده شي او یا ډېره زیاته مریضي تېره کړي او یا نور داسې مسایل پیښېدلی شي چې ورسره دغه پرده په خپله جلیدلی شي، نو داسې ظلم هیڅکله هم نه وي پکار. مور بیبي وایي چې دا زما لپاره تر ټولو دردونکې صحنه وه او زه یې ډېره زیاته وژړولم ځکه چې زما په لور باندې ډېر زیات ظلم وشو. نو دا یو پیغام و چې تاسو ته مو در ورسو. امید لرم چې تاسو به زما د دې ویډیو په مقصد او پیغام پوه شوي چې هیڅکله هم په ښځو باندې دومره ظلم نه وي پکار او داسې کارونه کول جاهلانه او احمقانه فیصلې وي. پښتو پوسټ چینل خامخا سبسکرایب کړئ چې په آینده کې زموږ راتلونکي معلوماتي ویډیوګانې هم تاسو ته په وخت ورسي.